اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. جی کتونکو چې څنګه تاسو پته ده مونږ تاسو سره ټایم په ټایم د هیلث حوالې سره د ډینټسټري حوالې سره معلومات شیر کوو. دغه شان مونږ یو ټاپک راغستی دی، هغه هم د ډینټسټري باره کې دی، د ډینټسټري سره ریلیټډ ټاپک دی. او بل دا ویډیو چې ده نو د ډینټل سټوډنټ لپاره ډېره امپورټنټ ده، ډېره اهم ده. د ټاپک نوم دی ایرپشن سیکوینس. مطلب ایرپشن سیکوینس څه ته وایي؟ د ایرپشن سیکوینس مطلب د چې کوم ډیسایډیوسس ټیپ دي، چې کوم ملکي ټیپ دي یا فرایمري ټیپ دي، یا چې کوم د ماشومانو چې کوم غاښونه دي، موږ به تاسو سره د دې باره کې معلومات شیر کوو. د هغې ټایمینګ مطلب چې هغه په کم ټایم کې راخېږي، بل د هغې نمبرینګ دغه موږ تاسو سره انشاءالله په وایټ بورډ باندې ډرا کوو. نو نننۍ ویډیو کې به ټول معلومات د ډینټسټري باره کې، چې کوم ډیسایډیوسس ټیپ دي، چې کوم د ماشومانو د پیو غاښونه دي، د هغې باره کې موږ تاسو سره معلومات شیر کوو. نو راځئ چې دا ویډیو مخکې وګورو او په وایټ بورډ باندې موږ تاسو سره هغه ایکسپلین کوو او معلومات یې حاصل شي. او بل دا ویډیو چې دا سپیشل د ډینټل سټوډنټ لپاره دی چې کله فرض که په فیکلټي سایډ ته یا په ټیکنیشین سایډ ته ایګزام ورکړي یا د بیس سایډ ته، نو دغه ټولو چې کوم د ایرپشن سیکوینس ټایمینګ دی نو هغه موږ ته په شارټکټ فارم کې راځي. چې کوم پارټ فسټ دی هغې کې به دا راځي او ډېره زیاته امپورټنټ ده. نو راځئ چې دا ویډیو مخکې وګورو او معلومات ها جي. اوس به موږ تاسو سره د ایرپشن سیکوینس چې کوم پیټرن دی هغه موږ تاسو سره ډرا کوو په وایټ بورډ باندې. نو راځئ چې دا مخکې وګورو. ایرپشن سیکوینس څه ته وایي؟ ایرپشن سیکوینس چلډرن ټیپ مطلب د ماشومانو د غاښونو چې کوم ایرپشن سیکوینس دی، ایرپشن ټایمینګ دی، هغه موږ تاسو سره ډسکس کوو. لکه خو وشوه، اوس به موږ د دې یو پیټرن ډرا کوو چې هغه به central incisor, lateral incisor, like canine, first molar, second molar, like mandibular ki, central incisor, lateral incisor, canine, first molar, second molar. Us ba the ټایمینګ څه دی؟ مطلب د دې د ایرپشن سیکوینس هغه پیټرن دی، هغه موږ تاسو سره لومړی ډرا کوو او بیا به هغه تاسو سره چې کوم منتلي حساب سره دی، چې کوم منتلي ترتیب سره دی، هغه موږ تاسو سره انشاءالله ایکسپلین کوو. فرسټ به ایرپشن سیکوینس د لوور چې کوم سنټرل انسایزر دی هغه د ټولو نه لومړی راخېږي، بیا ورپسې اپر سنټرل انسایزر، د دې نه پس بیا لیټرل انسایزر اپر او دغه شان بیا لوور لیټرل انسایزر، او دې سره دغه شان دی بیا کیناین به میسینګ کېږي نو دا به اپر فسټ مولر ته ځي، دغه شان لوور فسټ مولر ته به راځي. د دې نه پس به بیا راځي چې کوم کیناین دی د هغې ایرپشن به کېږي، هغه به راخېږي چې کوم اپر کې دی، او دغه شان دا به لوور کې چې کوم کیناین دی هغې ته به بیا راځي، ورپسې ایرپشن به کېږي، بیا به دا کراس کی لوور سیکنډ مولر، او بیا دغه شان دا به ځي اپر سیکنډ مولر. د دې نه رفلي به جوړ شو ان ایکس آی، مطلب په لومړي ډیوریشن کې چې سنټرل انسایزر نه لوور مینډیبولر سنټرل انسایزر شو او دا اپر انسایزر شو، د دې ایرپشن به کېږي، بیا به دې پسې لیټرل انسایزر کېږي، بیا به دې پسې چې کوم مینډیبولر کې لیټر دی هغه به کېږي لیټرل انسایزر، دغه شان بیا به کیناین میسینګي مولر ته به ځي، فسټ مولر مینډیبولر ته، د هغې نه پس به راځي سیکنډ مولر مینډیبولر، د دې نه پس به راځي کیناین ته، فسټ چې کوم افر کې کیناین دی هغې ته به راځي، د هغې ایرپشن به کېږي، بیا ورپسې راځي چې کوم لوور کې کیناین دی،
او د دې نه پس بیا چې کوم ایرپشن کېږي لاست کې نو هغه به منډیبولر سیکنډ مولر او دغه شان مکسیلري فرست مولر. د دې نه دبلې جوړ شو NXI. دا خو دې هغه پیټرن شو چې دا په کومه طریقې سره کېږي، د هغې نه NXI دغه پیټرن جوړ شو. اوس به د دې چې دی نو مونږ کوم ټایمینګ دی چې کوم د ایرپشن ټایمینګ دی هغه مونږ تاسو د منت په حساب سره ډرا کړو پیټرن. نو راځئ چې دا مخکې وګورو. په دې باندې امید دی سټوډنټ به پوه شوي. او بل دې سره چې دی نو د دې چې کوم سنټرل انسایزر دی دې ته A ویلی شي، لیټرل انسایزر دی B، کیناین دا به C شي، بیا ورپسې فرست مولر D او بیا ورپسې سیکنډ مولر A. دغه شان د decidioses ټیپ کې چې دي نو هغې ته نمبرنګ دی A B C D E. دغه شان بره A B C D E، لور کې A B C D E او دغه شان A B C D E. د دې ټولو تعداد چې دی نو دا 5 دي. دا یو فن شو. لور کې رائټ ته 5 شو، اپر کې لیفټ ته 5 شو او دغه شان منډیبولر کې 5 شو. دې دواړو ټول جوړ شو 10 پلس دا چې شو دا هم 10 شو. 10 پلس 10 ټوټل د دې نمبرنګ تعداد شو 20. ټوټل 20. د decidioses چې کوم ټیپ دي نو هغه به ټوټل 20. اوس به دې پسې راځو مونږ چې د دې کوم ټایمینګ دی د منتلي په حساب سره نو هغه به انشاءالله اوس مونږ تاسو سره ډسکس کوو.